दीवाने इमरान के, हम दीवाने इमरान के, इमरान ही जीतेगा है चर्चे अपने खान के, इमरान ही जीतेगा हम दीवाने इमरान के, हम दीवाने इमरान के। कल उड़े न वजारत वाड़ी न मशीनू वाड़ी न रुपये वाड़ी पर सातर पुगे की बल कल दबले पार्टे न उड़ी है जान खर्ची ना रुपये ना अखले चता शराकबर चता वजीद लिदन ले सिर्फ मिंबरी और उस्ताद अपारा पिसमले की नासी पिसमले को सुकीनी ना खलक जान गिर सिलू न की घट खलक अमेरिका की पलंदन की इसमलो तो सुकी देश था द नमंदगे द परात नासी केरा कद बुनियाद सुक बद हुई मुझे बहुत जवाब बोल रहा हूँ सिद्ध बुनियाद मिंबरी मा बदी मोया देर पर हर इजलास की बदी नासी रिकॉर्ड हो रहे दोस्तानों दख खलक दे शेर अकबर दे खानदान खु खलक दे यो बिल सिपत पकेरे स्थाप बद न हुई देश चाह बद न हुई शेर अकबर खान अगर जुमाते रहे करनी इसमें ले रहे देश चाह बद न हुई आओ जान दिलब दलब शुरू आओ टीमिंग बैसिंग चला वर को दर टोल न खरे अच्छा समस्या ली शाहजाद खान नागले दे आओ दसरा बाये द बिजले द तार आओ दस्तने कार दे او دل منگرا غوخته ده چې زمنګ د دیس پیرو رونو کم کارونه دی د دوی پلاس کې دی نو چې دا ورلا خپ شوک باندې و کی چې دا رونه خوشاله شي منګ هم خوشاله شو درې کال هوا ته منګ بالکل پټه پو ناسیو دا خدای د پاره د ته سوال کو چې بای پلاس کې دی صحیح زمنګ سره دا لاس اخلاص وکا السلام علیکم ملګرو تاسو ته معلومه را چې درې کال وشو د دې درې کال کې مخکې موږ دغه ملګري وو ټول یو ملګري وو یو تحریک انصاف وو یو پی ټی آی وو یو آواز وو نن پکې ګروپونه جوړ شوي دي دا ګروپ باندې تپوس کوم چې دا چا وکړي د دې نه مخکې تاسو ته معلومه ده موږ دلته کې یو اجلاس راغوښتی وو چې آغا د چرمین په باره کې وو نن مونږه په اجلاس باندې اوس هم خوشحاله یو چې آغا اجلاس زمونږه ټولو خلکو ته ښکاره شو او خلکو د مخې ده نن په دې میدان کې د هرې سیمې د کوټکي د ښایسته بابا د کراړملو د پیز باما او د هر مضافاتو د هر ځای نه خلک راغلی دی زلنی علما څنګه چې بچا خبر وکړه نو زما خبر پرنډو یو دوه خبرې کوم تفصیلي خبر به تاسو دیو کې ګیله به رچانه نکو نه د ریګانه نه د کلپانې نه ځکه چې مونږ ازلي غلامان نه یو مونږ مټوانه کې ټیلنټ دی په کلیاډه کې ټیلنټ دی په دیوانه بابا کې ټیلنټ دی خو مونږ ځان په خپله غلام کړل یو وخت را روان دی چې هغې دوی بلدیات نو د کلیاډه خلکو د مټوانه خلکو د دیوانه بابا خلکو یو سوال د کومه داسې کس سلیکټ کړي داسې کس راولې چې کلیاړی له خدمت کړي چې ریګال نه کړي چې مونږ یې ناظم راولو چې هغه مونږ له په ریګا کې نه ناسو چې مونږ ته په کلیاړی کې ناسې د کلیاړی په خاوره باندې مینې چې مونږ یې مټوانې راولو چې مټوانې خدمت کړي چې ریګا له خدمت نه کړي نو انشاءالله چې زمونږ دغه چېرې ان شاء الله چې زمونږ دا غلامي به ختم شي چې بي اس ام له دا ونه کړو ام ان اس ام له دا ونه کړو د دې تک یو واحد حل لې چې دا عوام په عوام په زور باندې کم کسر راغې په مرټ باندې کم کسر راغې نو ان شاء الله دا ګیلې بني ځکه چې ګل لخم بچا څنګه خبر وکړه د زکات په اړه کې چې مټونه نه دوله ورکړلې نو راشه مټونه حالات دی نه چې مټونه کې څنګه ورکړلې ولې په ډی مرټ راغلې چې دې په مرټ راغلې ان شاء الله دا خبرې بنوي نو زما خدای ریکوست دی چې بلدیات روان دي نو په خپلو کې داسې کس سلیکټ کړي چې د ګلړې په خور مینې او ګلړې له پیدا وکړي والسلام دا واحد کس دی چې د اوس پورې نو شو مین کړلې په هر ځای کې روغ ځیله د ورته کو تپوس کې نن شهزاد خان په چغرزو کې دی نن په چمله کې دی نن په گدیزی کې دی د خلکو د عوامو خدمت ته ناست دی کو تاسو ګوره په 200 ګنټو کې دن نه دن نه تر اوسه پورې دا کار نه دی شوی او په 200 ګنټو کې دن نه دن نه تاسو ته تاسو پرمن میلاویږي مرګرو خلکو له ذاتی مفاد کارونه شوی دی دا به بیا تاسو ثابتوئ دوه کاله پاتې دي تاسو اوس راپاسېدلی مشرانو کشرانو
چې څوک د حق خبره نه کی هغه سړی چې دی هغه بیا د سر په دې پاټه کې نشي پاتې کېدی. کارونه ډېر روان دي، تاسو بیا په دې سوشل میډیا باندې نه زمونږ په خپله زبر تر کلپانه خبرو کومه زما د ویسی کلپانه سره تعلق دی. هلته کې مونږ داسې ځای نه دی پرېښی چې په هغې ته د بجلی ضرورت دی، یو تر ټرانسفارمر ضرورت دی. باچا د ایم این اے صاحب د خاندان په حواله خبره وکړه، نو د هغې کردار الحمدلله ټولې دنیا ته ټول بنیر تسلیم کړی دی. تاسو به پخپله کتلی په سوشل میډیا باندې خلک خبرې ترې کوي ایم این اے بلې پارټۍ ته ځي، څوک څه وی څوک څه وی. د هغې سره د ایم این اے د کارکردګۍ غم دی چې هغه په دې ټینور کې څوره کارونه وکړو او کوم سکیمونه روان دي، ناغی سره سو بل څه جواز نشته چې مونږ په ایم این اے باندې ستن کې دوکو. ما ته هو دا اطلاع نه وه چې یاره داسې پروګرام دی. ما ته خو دی دا ووی چې یاره ته راشه او د ملګرو څه مسئلې دي، نو هغې ته دا مسئلې بیانوي. او خو تاسو دونه غنډ تعداد کې راغلي یې، نو ستاسو ډېره شکریہ ادا کوم او ډېره مننه او چې چا دا پروګرام جوړ کړی د هغې هم ډېره زیاته شکریہ ادا کوم. ګیلې خو ډېرې زیاتې وشوې، ګیلې راځي د خپلو نه ګیلې راځي. ان شاء الله مونږ به کوشش کوو هغه ګیلو چې کمزای دی هغه به مونږ پوره کړو او دا پارټي به مونږ مخې ته بوځو. څنګه چې دی ورو وي چې دا پارټي د عمران خان ده، دا د عمران خان پارټي ده، دا د اچھا پارټي نه ده، دا نه زما ده نه د بل ده. دا هغه پارټي ده چې د انصاف په نوم جوړه شوې ده، د میرټ په نوم جوړه شوې ده، د قانون د بالادستۍ په نوم جوړه شوې ده. دا هغه پارټي ده چې دا کیراړمل د اړګا او د دې طرف د ښایسته بابا بچی ته انصاف ملو شي چې کم انصاف او کم سہولت د پیښور بچی ته او د اسلام آباد بچی ته ملاویږي چې هغه د هغې پارټۍ دا منشور و چې هغه د کلیاړۍ د مضافاتو بچی ته ملو شي. نو دا پارټي د چا نه ده، دا د عمران خان پارټي ده او دا به مونږ مخې ته بوځو. په یو بل سره به برداشت ځو، یو بل به برداشت کوو، یو بل به اورو. نو ان شاء الله دا پارٹی به مخې ته ځي. داسې څه خبره نشته چې څه خبرې هغه به کینو او په خبره باندې به حل کوو. دا د چا پارټي نه ده، دا د عمران خان پارټي ده. دا د تکلیر کوم او مخې ته به ځو. خبرې خو ډېرې زیاتې وشوې د کارونو په حواله باندې. ان شاء الله تاسو چې کومې خبرې وکړې د روډونو د لارو د کوڅو، ان شاء الله دا وسم کیږي چې دا خبرې به عمران خان ته رسو. په دې کې به مونږ درخواست ورکو چې ستاسو څه ضرورت دی، څه دغه دی چې یاره دا مونږ مخې ته اوسو او دا خبرې وشي. د بجلی په حواله چې کومې خبرې وشوې په دې یونین کونسل کې چې زمونږ کوم کار روان دی، دا ملګري دلته ناست دي. د کرونا د وجې لږ لیټ شوی دی، څنګه چې د ورور ګیله وکړه چې درې کاله زمونږ سکیم لیټ شوی دی، خو پیسې ورته هم درې کاله مخکې جمع دي. دا نه ده شوي چې زمونږ د غاړې بپا دي. هو تاسو ته پته وه چې یو دلته یو وبا راغلی وه، د الله یو عذاب راغلی وه، د هغې د وجې لیټ شوی دی، زمونږ د وجې به نه لیټ شوی. تاسو کتی شئ کاغذونه یې پراته دي، لاړ شئ وګورئ. زمونږ د غاړې پیسې به ورته جمع شوي، خو د کرونا د وجې کارخانې بندې وي، هغه سامان لږ لیټ و. اوس پورې هم لیټ دی، مونږ ته ډېر کم سامان ملاویږي. او د هغې باوجود نن دلته په بجلی کې څومره کار شوی دی، نو هغه به زمونږ د وجې شوي. ستاسو د پیډر مسله وه، دلته پیډر شوی دی د دو تین کروڑو روپو. دغه شانتي اوس نن سروې شوی ده، ستاسو یو درې ټرانسفارمر دلته را روانې دي. د رور چې کومه خبره وکړه چې ټرانسفارمر په لګېدو باندې زمونږ تحفظات دی، ان شاء الله هغه ٹرانسفارمر زما په خوا هم نه لګي او ستا په خوا هم نه لګي. هغه ټیکنیکل کسان به تاله راشي او چې تاسو پہ مطمئن وای، نو بالکل به تاسو ته کی چې په غلط ځای کې څوک لګي نو هغه به نه لګي. نو چې څنګه تاسو وای هغه شانتي به لګي. داسې کو وګورئ څنګه چې بختی روان باچا ہوئی په دې علاقه کې د بجلی نه کار چې سونه دی دا ټول مونږ کړی دی. اوس په دې لیټسٹ وخت کې څه درې څلور ٹرانسفارمر مونږ په کلیاړۍ کې ولګولې. درې څلور ٹرانسفارمر اوس دیوانه بابا ته را روان دي، درې څلور ٹرانسفارمر کلیاړۍ ته را روان دي چې په کوم ځای کې هم چاته ضرورت دي، هر ټیک ټاک پوته سامان ملاویږي. زموږ سره پیسې هم شته، فنډ هم شته، نور کو د چا سره داسې ضرورت دي.